یو جنای مې وکړه د دغه کې نن سبا خو د میډیا دور دی زمونږ یو ورور دی دا یوسف جان صاحب هغه یو دغه نشر کړی یو جنای راپاسېدلې له پلارې قتل کړی هلکان خو ډېر خو جینکو اوس دا جرت پیدا کړه چې پلار وژني په پلار ډس کوي خو ستا جنت دی رضا رب فی رضا الوالد د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي د الله رضا د پلار په رضا کې ده الجنة تحت اقدام الامهات د میندو د خپو د قدمونو لاندې جنت دی یو مفسر تیر شوی محدث ډېر لوی شخصیت دی شیخ الحدیث دی وی دا حدیث چې کله ما واورېده وی ما په دې حدیث باندې اسې شک غوندې مې پیدا شو چې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک حدیث دی که د عربۍ څه مقوله ده یا د چا عامه وینا ده چې د میندو د قدمونو لاندې جنت دی وی په دې خبره کې مې شک غوندې و دې خبره ته سوچ وکړئ د چا میندې ژوندې دي والدین جمدي دي دا عمل وکړئ وی زما سلطان کې چې کله مسجد نرالم جمع مې وکړه او وی والدینو ته خپلې والدې مبارکې ته مې په خپو باندې زور شروع کړ چاپی مې کول شیخ الحدیث ته ډېر لوی سړی دی زرګونه طالبان ورته ناست دي مدرسې ده درس کوي وی والدې ته مې چاپی کوله زور مې وله کو وی چې کله به د دې والدې بل خوا خیال شو وی ما به اچانک دا خپل مخ راواغست او د مور په دې تلو پسې به مې اومګل وی بیا به مې وله زور کو وی چې کله مې ښه دمه کړه او ښه برابر شو اوده شوه نو وی په قلار راپاسېدم او لاړم چې لاړم شپه تېره شوه اوده شوم شپه تېره شوه سهار راپاسېدم وی مدرسې ته رالم طالبان انتظار کوي چې شیخ صاحب راغی کتاب به کړه سبق به وایو پیرډ ولګېده یو طالب پاسېده چې شیخ صاحب ما بېګا یو خوب لیدلی او د دغې خوب تعبیر غواړم چې بیا پیرډ او درس شروع کړي وایه طالب جانه څه دي لیدلی دي شیخ صاحب بېګا ما مونځ وکړه جمع مې وکړه خپل درس وظایف اوراد مې وکړه تهجد مې بېګا شپه کې کړي خو د شپې په صحیح حصه کې ما خوب ولیده او خوب کې زه چمنونه ګورم زه ګلونه ګورم زه نهرونه ګورم زه سندرې ګورم ناشنا خوبې دي هواګانې دي یو سکون دی او راحت دی او اطمینان دی ښایسته ګلونه او چمن دی ښه طالب جانه نو بیا وی شیخ صاحب چې ما وکتل تاسو په هغه چمن کې او په هغه ګلونو کې را روان یې ښه بیا طالب جانه وی چې ما وکتل تاسو خو را روان یې خو ستاسو دې مخ یو پړقا کول او چمک یې کو او هغه چمک او هغه پړقه دومره تیزه وه چې ما به ورته کتل نو زما سترګې به برېښېدې شیخ صاحب د دې خوب څه تعبیر دی وی ما ورته وی چې د دواړو جهانو سردار مبارک جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم رښتیا ویل چې د میندو د قدمونو لاندې جنت دی ما بېګا مور له پخپو زور کو او ما دا خپل مخ د مور په تلو پسې مګلی دی تا زه بېګا لیدلی یم دا ګلونه دا سندرې دا چمنونه دا جنت و او زما دې مخ چې پړقا کوله دې چمک کو دا زما د مور د خپو هغه دوړه وه چې هغه رڼا یې کوله تا ورته کتلی نشي مورپلار خدمت وکړې وروڼو دا داسې نعمت دی ګورې دا بیا نه میلاوېږي بچی به الله نور درکړي ښځه به بله وکړي زمون خلک خو چې واده یې نه کړی نو مور او پلار نه زارېږي قربانېږي او چې کله دغه پردی لور کور ته راولي او کور ته رادن نه شي نو بیا خو پلاره لاړ شي او مور بلا شي او ښځه نعمت د خدای تعالی شي داسې ده که نه ده بالکل داسې ده حقیقت دا دی چې ته د خپل مور او پلار سره داسې سلوک کوې نو ستا دا ښځه خو پردی لور ده هغه خو بالکل پروا نه ساتي ستا بچي پیدا شي نو بیا ستا دا ښځه څه چل کوي ته خو ټوله ورځ مزدورۍ له دیاړې له ډیوټۍ له لاړ شي نو ستا دا ښځه ستا بچي چې یاری چې کله هغه جاړي نو هغه وایي چپ کې ګورې خو کوټه کې بو دی نو ستا د پلار نه بو جوړ کړي ستا ښځه ستا د مور نه بو جوړ کړي ستا بچو ته وایي چپ شه خو کوټه کې بو دی بو نه یې ستا پلار ورته یادوي ځکه تا ته دومره سپک دی بدې را دی ورته وایي نو ستا ښځې ته خو سپک دی ستا بچو ته سپک دی ته سوچ وکړه دغه پلار ستا دپاره د خپلې ځوانۍ ټول جذبات قربان کړي وو که نه دې پلار یخنی ګرمي کتلې وه دې پلار بیماری او صحت نه دی کتلې خو تا له پیسې را جمع کړي دي حرام حلال یې نه دي کتلي
او تاله پیسې را جمع کړي پته تعلیم کو دې بچې اوګې نشي بچې تګې نشي بچې بربړ نشي بچې د نور سره سیال پاد شي حضرات سوچ کوي دغه مور دغه مور چې معمولی بتا د شپې چګه کړي او دا برا پاسې ده او ستاګه کنه به په خپل هغه قیمتي لو پټه پاکول کنه به پاکول دغه مور ستا ګندګي به صفا کوله کنه به صفا کوله نن دا بوډه کمزور شو عاجز شو او تعالی الله خزا درکړه بچی درکړه نو ته د مور سره داسې سلوک کوي ته حضرت موسی علی السلام دور دی یو بچی خپل مور سره جګړه وکړه اسې سوچ کوي زما رونو موږ ور ډیر زیات د مور او پلار ستا د پاره د غټو نه غټ عالم دی د غټو نه غټ ولی دی د غټو نه غټ زیارت دی د غټو نه غټ بزرگ دی کم کار ستا نه کېده د مور لراشه په خپو کې وده کېده بیبي سخت دا کېږي ماته دعا وکړه دا خبره یاد ساته روایتونه دا ثابته ده چې د مور پلار دعا د بچی د پاره او د استاد دعا د شاګرد د پاره دا خامخا قبلېږي دا نه رد کېږي دا نه واپس کېږي موږ نور پسې ګرځو او زموږ دا خلک څه کوي دا مې د پلانکي بابا په روح باندې دیګ منلی دی او دا مې پلانکي بابا ته ګډ منلی دی او دا مې مور به وفاتی پلار به وفاتی ټیک د هغه اولیا دی دا مې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته دا مې پلانکي ځوان له منلی نو ټیک دا خو نیکان خلک دي ته وته نپل تلاوت صدقات ستا ورسی خو هغه داسې دی چې خو لوی ولی الله دی خو الله بخلی دی ستا پلار وفات دی ته هم څه ولېږه که نه مور دی وفات ته د دې مور د باندې ډېر حق دی که د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د کاکا صاحب د باندې لوی حق دی که د پلار د باندې ډېر حق دی سوچ کوي دې خبرو ته زمونږ خلک دا سوچ نه کوي هغه هم اولیا دي دعاګانې کوا د درجاتو د بلندېدو د دې داسې مثال دی پښتو کې زه تاسو ته مثال درکوم دوه کسان دي ښه تږي دي یو تږی نه دی دا دوه تږي دي او تا د یخو اوبو شربت ښه مزیدار جام راوړو ډک دې راوړو آ چې کم تږی دی دوه تږی ناست دي هغه له نه ورکوي او چې ښه برابر دی ښه تنده ماته ده هغه له ته دا جامونه وراړی تکړه شه وي دا سکه او هغه نور درته چغې وي د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه او د دې نورو بزرګانو علماو دا خو داسې مثال دی هغې پسې دریابونه ور روان دي نیکې دعاګانې هغه خو برابر دي ستا پلار او مور دواړه تږي ناست دي قبر کې په هغې عذاب شروع دی او تا څه چل کړی دی ته نیکې کوه کله یو ځای ته ګډ وړه او کله بل ځای ته دیګونه وړه بهر کې زما رونو د مور او پلار ډېر حقونه دي نو یو بچی د خپلې مور سره جګړه وکړه او جګړه دومره ډیره وکړه چې هغه مور یې اواله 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 او اخره کې په یو بوجۍ کې بنده کړه وایي چې دا کور دنه خالي کړو موسی علیه السلام دومره دی مور یې په دغه راواچوله په اوږه او بوجۍ د کلي علاقې آبادۍ نه اوښکله بار ته او چې بار ته یې اوښکله او هلته یې په یو ځنګل کې پرېښوه بیبي دغه ځای کې دې پرېږدم چې بیا زما د ښځې سره جګړه نه کوي بیا زما کور کې غوبل ته ټوله شپه ټوخېږي خوب نه دي اوښکېم او بیا داسې داسې ټکی نه وې دا زناور دی خو دې ځنګل دا زناور د باندې مړو ما په بوجه کې بوډه مور ورکوټې کمزوري اډو کې وغه بوت لو ځنګل کې غورځول رونو چې وی غورځول او هغه بوډه په بوجه کې دن نه پرته د چغې او جړا او فریاد کې خوښ شوی دا والي شوی دا موسی علیه السلام ته یاد دغه دور بل پیغمبر ته وحی وشو پیغمبر ورشه دغه ځای کې یو سپینسری بوډه پرته ده او هغه په یو بوجه کې بندیوانه د قید شوي د دار اخلاصه کړ کسان ولېږلی شو چې هلته لاړل موسی علیه السلام مبارک په خپله لاړل ډېر حیران شو الله دا چا داسې کړي دا ظلم دومره زیاتې چا کړی وایي دا ورسره خپل بچي کړي موسی علیه السلام نور حیران شو چې الله دې بوډۍ نه خو دا هلک پیدا دی دا خو زوی دی نو زوی د مور سره داسې ظلم کوي وایي موسی علیه السلام لږ نور به هم حیران شي ور نږدې شه غوږ ورته کېده ورنږدې شو غوږ یې ورته کېښو هغه بوډۍ په دغه زخمونو په دې پاړو د دغه تکلیف کې په بوجۍ کې دن نه خپل لاسونه راغونډ کړي دي او الله ته سوال کوي وایي یا الله زما بچې زما په ګناه باندې مه نیسه الله زما بچې زما په ګناه ومه نیسي دا هلک دی او کم عقل دی نه پوهېږي مور او پلار په بچو څومره زړه خفه کېږي د دې مور تا سره څومره قربانۍ دي څومره محبت یې دی در سره قسم دې د ماشوم په غاښ سر په بدن دړي معمولی تکلیفې مور روټۍ نه خوري خوراک نه کوي خوب نه کوي پریشان ای
خپل قیمتي جوړه خپل قیمتي لوپټه خپل قیمتي لباس رالی اغستانه تاوي او ځان ته د نږدې کوي ته وته کنزل کوه هغه دې خولې ښکلې شونډې دې ښکلې ډېره ښکلې خبره دې وکړه او ډېرې ښکلې دا خبرې دې راباندې ښې لګي یو پلار وایي د خپل پټي کې زمینداره کوله خدمت کوي یو ماشوم راغی زوی او پلار ته وایي بابا داسې دي بابا څه کوي وایي زوی یوه کوم پټی کول به کوم یوه کوم بیا ورته ماشوم راتاو شو بابا څه کوي او ته وایي یوه کوم زویه څاروي دې راسره پټی دغه کوم بیا ورته دا یو شل پیرې یا سل پیرې دی ماشوم دا تپوس کړی دی او دا پلار ورله جواب ورکوي بیا چې کله دغه ماشوم راغټ شو ځوان شو لوی شو او دا پلار بوډا شو نو دې پلار سوچ کوو چې د زوی باندې یو امتحان خو که کنه چې اوس څه کېږي نو پلار داسې سترګې پټې را پټې کړې دی زوی ته وایي بچی وایي دا بره چې ماته ښکاري دی بلۍ باندې دا څه دي او ورته وایي بابا دا کارغه دی بیا ورته وایي زویه دا ماته داغه نه ښکاري دی بلۍ باندې څه ناست دي وایي ړون خو نه یې کارغه دی که نه ته مې یو ځل ونه وي زه به تاته شل پیرې وایم دوباره چې می تپوس وکړو چړون خو نه مور او پلار په بچو ډېر خپه کېږي دغه مور د شپې په هغه سخته یخنۍ کې د بچی سره څومره قرباني کوي بیا د ټولو نه لوی تکلیف چې مور ته میلاویږي زموږ کتابونه لیکي نه میاشتې یا لس میاشتې په خېټه ګرځولې تا ته پته لګي یو فو شیز به ته ځان سره په خېټه وساتې لکه معمولي ننکۍ او دانه د سړي په بدن باندې څوک ځان کنټرول کولی شي نه لس میاشتې ته په خېټه وګرځولې بیا د پیدایش وخت کې دې ته کم تکلیف میلاو شو بیا دوه نیم کال تا له د سینې پی درکړې او په کم څومره حقونه دي د مور او پلار بهر کې زما عزتمندو د مور پلار حقونه نه پوره کیږي مختصر به دا ووایم که د مور پلار دا بدن ټول یوه دانه شي یوه ننکۍ شي او دا بچی راپاسي د دې مور پلار دغه دانه او دا ننکۍ د کپڑے او د مالوچو د ټیشو پیپر په ځای په جبه باندې صفا کوي بیا هم د مور او پلار حق نه پوره کیږي علیه السلام وفرمایل که د الله نه ما سوا بل چا ته سجده کول جایز وي نو ما به ښځو ته ویلو چې خاوند ته سجده کوه په ښځه د خاوند دومره حق دی او بچو ته مې ویلو چې پلارانو میندو ته سجدې کوي حضراتو د مور پلار قدر وکړئ قسم دې دا نعمت د دې پلار د برکته ستا د ټول کلي مشران ستا د کور سلام کوي که نه کوي چاله راځي خلک او چې کله دا نعمت ستا د کوره لاړه بیا به ته د پردو کورونو سلامونه لځې زما په خبرو پوهېږې که نه پوهېږې ستا د پلار ټیم چې برابر شي ماته وایه ستا د پلار او مور او د بوډا او بوډۍ چې دې کور کې ده ستا د رشته دارو د کلي علاقې د ټولو خلکو ستا د کور سلامۍ له راځي بابا له راغلي وو اختر کې راځي غم خادۍ کې راځي او چې کله دا نعمت عظما او دا برکت او دا خوشحالي ستا د کور نه لاړه بیا یاد ساته تا کړه ستا د کور سلام له څوک نه راځي ته به بیا مشرانو پسې ګرځي الله دې د چا د کور مشران هغه دې خدای نه ضایع کوي د چا چې رونو قدر یې وکړي ښه په ژوند باندې قدر وکړي او چا چې وفات شوي نو قبر لیزی او هلته وله دعاګانې غواړي الله دې ماته او تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي یوه خبره او اخیری خبره هغه دا ده زما کوشش دا چې زه په هر بیان کې یوه مسله نیمه داسې مخې ته کېږدم چې په هغې باندې خلک سوچ وکړي وختي هم دا مسله هلته راله نن جمعې ورځ به هلته بعضې سوالات راځي جمعې په ورځ یې موږ بیانوو خو یو سوال پکې دا راغی چې یو انسان د شپې په کپړو کې او هغه ته څه داسې مسله پېښه شي نو هسې ما دا سوچ کوم دا د شپې کپړې څه مانا تاسو ټول کسان د خپلې جامې وباسي او د شپې دپاره نورې جامې استعمالوئ ټول نه بعضې خلک یې هغه جامې پلیتې دا شپه خو د مرګ یوه حصه ده که نه النوم اخو الموت دا خوب خو د مرګ رور دی که نه که په دغه حالت کې ته وفات شي ستا څه خیال دی بلمازه کپړو کې به وفاتې د بلمازه کپړو د شپې د کپړو د بدلېدو په کار دا پاکې کپړې واچوي وایي دا زما اسري خرابېږي اسري څه ته وایي د شپې د تهجد هغه مقام دنه لاړه
ځکه کپڑے بلمازه دي کته ډیرم تکړه چې را پاسې د شپې غ عبادت بیان شي کولې کپڑے بلمازه دي نو غلط کپڑے بیکار کپڑے بلمازه کپڑے دا به د شپې نه چوي پاکه کپڑے اچو کوشش کوو او دس کې ود کیږي کیده شي داستا د زندګۍ اخیری شپې اخیری او تا ودا سوچ کړې ده ته چې کله مود کیږي د ود کیدو کوم دوا ده اللهم باسمک اموت واحیا یلا ستاپا نوم باندې زما مرګ او زما ژوند دی یعنی زما ویخ او زما اود کېدل دی دی خوب ته مرګ وي او دی را ویخ او دوت ایسه وی لګه ژوند وي نو کم اس کم چته د شپې اود کېږي او د سکوا ډیر خولي خولي ځوانان لا لکه لا نه لکه اوس هغه وخت نه دی چې بلس کال به تم بیماری او پکټ کې باوړې راوړې نن سبا ډاکټر عزیز صاحب تاسو ته خپل ټولې پیژنې دی علاقه کې حاجی ابرار صاحب حاجی تحمین صاحب دا انعام الحق صاحب دا انعام بچا ډیر خولي خولي ځوانان ریاست صاحب پرونه ولدینی صاحب کلیګا دا ریاست صاحب ډیر ځوانان طاقتور مضبوط خلک اوس په بوډاوالی نه نشي ته په بوډا کېږي او بيماري کې به رونو د دې پاسې دونه مخ کې په دې خپل اعمال او نظر ثانی وکي او الله ته توبه وباسه کې دې شي زمنګ د ژوندګي دانن اخیری ورځ وي اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين خدای سمو وي سمو لست سمو ور د فدی د عمل توفیق راکې الله ګناهونه باندې د عفو قلم راکاږي ډیر ګناګار خداکار سیاکار ریاکار یا الله کم ګناهونه زمنګ نه عمدن قصدن سهون پناسته په ولاړه پتلو راتلو په هر حالت کې د کم اندام نه کم ګنا په کم ځای کې په کومه طریقه شي وي الله صغیره د کبیره د ګناه مونږ تمام صغیر دي که کبیر دي ګناهونه ټول مونږ تمام کی د رسول الله علیه السلام د ټول امت ګناهونه معاف کی تمام امت مسلمه ته خدای د معافی اعلان وکي ډیر عاجز یو کمزور یو خدای څومره ګناهونه زمنګ نشوي هغه باندې د عفو قلم راکاږي بس پنسرې بوډې کمزورې خزا الله نن ستاسو دربار کې حاضرې ده د رحم او کرم معامله وسره جنت عدن ورکی جنت نعیم ورکی جنت الفردوس نصیب کی کمال شاه صاحب دی ټول خاندان ته خدا پزله باندې د صبر پټه ولګي صبر جمیل ورکی تمرونه قبر کې خدمت کی سوق جنازه کې شرکت چاو کو الله ټول له خوشاله ورکی الله ټول غمونو له وساتي ملک پاکستان او تمام اسلامی ممالک خدای د ټول حفاظت نصیب کی خدای د امن گهواره او ګرځي او په اخر وخت دا مبارکه کلمه را نصیب کی چې لا اله الا الله Thank you.